چې غازی المدین 31 دسمبر باندې چې کوم یوم وصال دی دا مبارک په دک ورځ باندې چې په سباله باندې پانسی ورکول کیږي نو په نن باندې د پنجاب یو مشهور شاعرو دی ول راغی نو غازی المدین ورسره ورته وی د موجوده حالات په حواله سره چې کوم دی ماته شعر وایا نو هغه استاد ورته وی زه به درته رستو ویم اول راته تو وایا غازی المدین ورته په دک وخت کې شروع شو فی البدیع د فارسی اشعار ورته شروع کړل دا د حضور نظرو ویګه دی باندې فی البدیع ورته شروع کړل من عاشق سرمستم ازدار میندیشم من عاشق سرمستم ازدار میندیشم پروانه جابازم ازنار میندیشم چو عاشق گلزارم از غیار چدارم چو عاشق گلزارم از غیار چدارم چو گنج بدست آمد از مار میندیشم با دوست چو مشغولم دشمن چه کند بر من فرمائی چې زه د حضور علیہ السلام عاشق ما چې عاشق من عاشق د دار نم یریږي سوال نه پیدا کیږي چې عاشق د دار نو یریږي څنګه چې پتنګ او پروانه په اور باندې ورځي د وزرو د سیزلو پروا نه زه د حضور عاشق ما زما د دار نه سپروا ده زما سپروا ده چې ما ته مخامخ د 500 پړې دی زما سپروا ده چې زما یو جان دی هر ساعت می روح ہزار ہزار کر رہتا زارے دے لتا ہم دغه میں منشا ده استاد عشق په پت میں وجنی سغوغا ده سر راپور تکړه عجب تماشا ده بل قصور میں غماز نوی نی قسم دے چې ستا مینا زما جمله مدعا ده زهم خوخیم چې لتان قربانی شم د ازل نه میرا وړه دا سودا ده او هر ساعت می روح ہزار ہزار کر رہتا زارے دے لتا ہم دغه میں منشا ده او پاک زیبا د محمد امین محبوب دے استان نامہ پاک محمد مصطفیٰ دا با دوست چو مشغولم با دوست چو مشغولم دشمن چکن اکبر من چو گنج بدست آمد از مار بیندیشم زس پروال رما زد خپل محبوب سر مشغولم زما جانان مبارک زمانہ خوشحال دے او چکل دومرا لویا خزانہ زما پلاس باندے راغلے دا چو گنج بدست آمد دومرا لویا خزانہ زما پلاس باندے راغلے دا از مار ما اندیشم زبیا سب پروا ساتم چی ما بدلتا مارو چی د دشمن پروا میں نشتا دومرا لویا خزانہ اللہ پاک مال اللہ صلی اللہ کرے عزت مندو خبر بالکل حاصل صرف یو دے وغدا دے چې کوم انسان هم د خپل نبی د دین د پاره د خپل جانان د عزت او ناموس د دفاع د پاره د ختم نبوت چې کوم دی د دفاع د پاره میدان کې ودرېږي والله الله کریم جل جلاله دا دنیا هم خیسته کوي او دا آخرت هم خیسته کوي